د ایران تلویزیون سپورتي برخې منوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو وخت مو په خیر. تاسو ګورئ ایران ټی وی سپورتي برخې خبرونه. ملګرو، لکه څنګه چې نن پښپګیزه لیک کې د امون هنګانو او همداشان د بندي امیر خمرانو لومډلو ترمنځ لوبه ترسره کیږي، نو د بندي امیر له لوبډلې څخه رشید خان ارمان ولې نه لوبیږي؟ د هغې پر ځای جاوید احمدي لوبډل مشر ټاکل شوی دی. آیا رشید ارمان ټپي شوی یا هم د استراحت لپاره او یا هم له شپور زدران څخه په یاره کې دی چې نه لوبیږي؟ په دې اړه تاسو ته موږ معلومات درکوو، خو مخکې له دې چې معلومات درکوو، د دواړو لوبډلو سکواډ تاسو ته اعلانوو. امون هنګانو کې شپور زدران کفتان، فضل زازی، عثمان غنی، پرمان الله، ابراهیم خان، غمی زدران، اکرام علی خیل، میرویس اشرف، ابراهیم زدران، رحمت شاه، روحان بارکزی او همداشان د بندي امیر څخه د رشید خان ارمان پر ځای جاوید احمدی کفتان، حیات الله افسر ززای، زهیر شیرزاد، مجیب الرحمن، فرید احمد، نصیر جمال، بتین شاه، نوید عبید، شوکت زمان او نجات مسعود لوبه کوي. ملګرو، لکه څرنګه چې وکتل شي، د شپږیزې په پرانیز غونډه کې د ټولو لوبډلو کپتانان راغونډ شوي وو چې ټولو په خپل وار سره خبرې کولې چې تر ټولو خوش اخلاقه او غلی شپور زدران معرفي شو، ځکه چې هغې نه ډېرې خبرې کولې او نه هم د نورو لوبډل مشرانو په څیر شوخ وو. نو دا ځل په دغه لوبه کې چې د شپور زدران او همداشان د رشید خان ارمان تر منځ ترسره کېده، نو رشید خان دغه لوبه کومه مهمه ونه بلله او دی ځان استراحت کړ او دا په خپلو خبرو کې ویلی دی چې زه غواړم دغه لوبه کې استراحت وکړم تر څو د راتلونکو نورو لوبو لپاره زه تکړه او چوست واوسم. نو ملګرو، رشید خان ارمان نه ټپي دی او نه هم کومه بله مسله ده، یوازې د استراحت لپاره نن کېناستلی دی. ډېره مننه ملګرو، همدغه ویډیو در سره ضرور لایک کړئ.